أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو هوم اف بایولوژي. نن زموږ ټاپک دی آرتریټس او دا د کلاس 10 د بایولوژي نه یو ټاپک دی. په غور باندې واورئ، ډېر اهم ټاپک دی، پیپر کې اکثر راځي چې تاسو پې پوه شئ. اوس آرتریټس چې دی دا یو بیماري ده زموږ په جسم کې چې کوم ځای جاینټس وي، موږ چې ورته جوړونه وایو، دا د هغې جاینټس او د هغې جوړونو بیماري ده. اوس په دې بیماری کې څه کېږي؟ ډس آرډر آف جاینټس، دا د جوړونو بیماری ده. جاینټس مونږ دې ته وایو چې په کوم ځای کې دوه هډوکي یو بل نه میلاو شوي، نو هغه ځای ته مونږ وایو جاینټس. نو دا د هغې جاینټس بیماری ده. په دې کې څه کېږي؟ ګیټینګ انفلیمډ، کم جوړونه چې دي، کم جاینټس چې دي، هغه په دې کې سوځي. خو یوازې سوځي نو، د سوځېدو نه علاوه په دې کې نور مسایل هم وي، هغه به زه تاسو ته په تفصیل باندې وایم. ډیجنریټیو ډیزیز دا داسې بیماری ده چې یو پیر دا جوړونو د مرض راشي نو دوباره دا بیماری چې ده بیا نه ښه کېږي. پرمننټلی ډیمیج جاینټس، او د دې دا نقصان دی د دې بیماری چې دا مستقل طور چې دي جاینټس مکمل ختمي. مطلب دا دی چې یو پیر دا بیماری ولګېده او جاینټس ته نقصان ورسېدو نو دغه جاینټس چې دی دوباره بیا خپل ځای له نه راځي. نو کله چې دا بیماری راشي، آرتریټس بیماری چې راشي، نو د دې سره بیا څه کېږي؟ د دې ریزلټ به څه؟ پین. همیشه چې دی جوړونه به درد کوي، سټیفنس، جوړونه چې دي په هغې کې به ډېر زیات سختوالی راشي، سویلنګ اف جاینټس ټیک پلیس، او کوم جوړونه چې دي نو هغه به پړسوب کوي، او چې کله پړسوب کوي نو د پړسوب سره سره هغه درد هم کوي او هغه سوی هم کوي. سچویشن بیا د حالت څنګه؟ مطلب دا دی چې کله آرتریټس بیماری راشي نو حالت به څنګه؟ ممبرین اراوند جاینټس تھیکن، زموږ چې کوم جوړونه دي د هغې نه چاپېره یو پټ وي، هغه پټ چې دی نو هغه ډېر زیات پیړ شي. فلوئډ پروډکشن از ډیکریزز، او په جاینټس کې دننه کمې اوبه چې پیدا کېږي نو هغه اوبه پیدا کېدل چې دی بند شي. چې کله اوبه پیدا کېدل بند شي، ویچ انکریز فرکشن کازینګ سیور پین، نو په دې کې بیا هغه رګړ چې دی هغه به کې پیدا شي او هغه ډېر زیات درد کوي. نو دا چې دی د ډېر زیات درد د وجې نه چې دی موږ کله مږو، کله بالغ پورې مږو، کله چې دی چې دا جوړونه درد شروع کړي نو موږ چې دی دیوال پورې مږو، موږ چې دی بېچینه شو، موږ چې دی بیا آرام نه وي. کازینګ سیویر پین، نو درد چې هغه ډېر زیات وي. کمپلیټ اموبیلیټي، او بل پکې دا خبره چې کله آرتریټس بیماری راشي نو زموږ چې کوم جاینټس دي نو په دې کې موومنټ بالکل ختم شي، دا موومنټ نشي کولی. جاینټس پرمننټلی سوولن اینډ ګیټ ډي شیپډ، کم جاینټس چې دي هغه مستقل طور چې دی بیا پړسوب کوي، د دې د پړسوب چې دی بیا چېرته هم نه ختمیږي. اینډ ګیټ ډي شیپ، او زموږ کومې ګوتې چې دي یا زموږ سره په بل ځای کې کوم جاینټس چې دي نو هغه ډي شیپ شي، د هغې شکل چې دی مکمل ختم شي، یعنې چې دی بالکل کاږه شي. پیشنټ فیل مور پین ان ونټر، پیشنټ فیل یعنې کم مریضان چې دي، کم مریضانو ته، کم کسانو ته چې آرتریټس بیماری راغله نو هغه په وینټر سیزن کې د یخ په موسم کې چې دی هغه ډېر زیات درد محسوسوي. د هغې وجه دا وي چې په دې کې فلوئډ ختم شوي، او هسې هم چې دی هغه سویلنګ چې دی کم پړسوب چې دی نو هغه پرمننټلي، نو د هغې د وجې نه دا چې دی ډېر زیات درد کوي. نو دا آرتریټس بیماری ده، او ډاکټران چې دی د دې لپاره اکثر چې دی انټي بیکټیریل انټي بایوټکس چې دی هغه ورکوي، ځکه چې په دې کې د بیکټیریا عمل دخل چې دی ډېر زیات سیوا دی. نو انټي بایوټکس ولا ورکوي، د هغې پورې څه حده پورې مریض ته چې دی آرام میلاویږي، خو نه دا چې دی پرمننټلي ډیمیج شي نو د دې چې دی بیا علاج چې دی ناممکنه دی. نو دا و آرتریټس بیماری. په بلې ویډیو کې بیا د دې چې کوم ټایپس دي هغه به ته ایکسپلین کومه. که مونږ له چې دی خپل فیډبیک چې دی مونږ له ضرور راکړئ، او که نه وي نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تھینک یو، ډېره مننه.